زه د دې وخت د دې حالاتو تقاضو بدل کړم، شریف انسانو ما د خلکو رویو بدل کړم. زه د دې وخت د دې حالاتو تقاضو بدل کړم، شریف انسانو ما د خلکو رویو بدل کړم. او زه ډېر بې حسه وم، په چا به مې زړه نه خوږېده. زه ډېر بې حسه وم، په چا به مې زړه نه خوږېده. دا چې حساس شومه بې شمېره جنازو بدل کړمه. او یا یو څو شعرونه نور چې بې ستورو چې سپوږمۍ څنګه یتیمه غوندې ښکاري، بې ستورو چې سپوږمۍ څنګه یتیمه غوندې ښکاري، او د ژوند معنی بغیر له تا نه نیمه غوندې ښکاري. او بل شعر دی چې د زړه څلور خانې راته څه دوه دوه غوندې ښکاري، د زړه څلور خانې راته څه دوه دوه غوندې ښکاري، او د زړه ځمکه یو چا سره تقسیمه غوندې ښکاري. او که هر څو ما خړپوسې د هنګو په خاوره کړي، که هر څو ما خړپوسې د هنګو په خاوره کړي، خو دا پېښور ماته خپله سیمه غوندې ښکاري. که هر څو ما خړپوسې د هنګو په خاوره کړي، خو دا پېښور ماته خپله سیمه غوندې ښکاري. او نه کنه په تا باندې نو څنګه اعتبار وکړم، نه کنه په تا باندې نو څنګه اعتبار وکړم، فریب مینه د سترګو کې مقیمه غوندې ښکاري. او نادانه چې زما د زړه علاج باندې پوهېږي، نادانه چې زما د زړه علاج باندې پوهېږي، او هغه راته په خدای سمه حکیمه غوندې ښکاري. ډېره له نادان صاحب په اخره کې یو څو شعرونه نور هم وړاندې سرته یادېږي؟ مننه چې څه راته یادېږي وایم به چې او څو شعرونه دا دي چې قسمته خپلې زندګۍ پورې دې راوستمه، قسمته خپلې زندګۍ پورې دې راوستمه، او ډېره مننه لیونی پورې دې راوستمه. او اوس په خپل سوري باندې هم باور کولی نشم، اوس په خپل سوري باندې هم باور کولی نشم، هجومه داسې تنهایۍ پورې دې راوستمه. اوس په زما ژړا سلګۍ دلته کې نه اوري څوک، اوس په زما ژړا سلګۍ دلته کې نه اوري څوک، دومره ژورې خاموشۍ پورې دې راوستمه. او بل شعر دی چې ښکلي چې وګورمه زړه راته څه داسې وایي، ښکلي چې وګورم زړه راته څه داسې وایي، مړه دا څه کوې مرۍ پورې دې راوستمه. او زما د خیال ټولې وزرې پکې وسوځېدې، زما د خیال ټولې وزرې پکې وسوځېدې، نادانه دومره بلندۍ پورې دې راوستمه. او دغه څو شعرونه ډېره زیاته مننه، ډېر خواږه شعرونه او یقینا چې ملګرو به دې خوند هم اخیستی وي. نادان صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه چې موږ ته مو وخت